سخاكوت وهارت سخاكوتو. ايه اډیر فنی دی کنه او شان فنی ماما غف لګی دسه یې خاندولې ما ایره ګل جانو ایره ګل ولا جانو زمین ویلې کنه دی مته تاسو ای ولک خیم کنه غلک سوق دی یار خاشیر ګرځ چې دار ولک زیری ولک الک سوق اغه الک ستدي اغه خلکو ته چې خلکو ته چې خبرې کوي چې زه خو مطلب دسته موبایل کې جوړي او تا من دا ویډیو دې را سند کړو ارمان تنہا رہتا ہوں گائز پلے ٹو کے سپیڈ چیلنج رہا ہے بیا حسین ویلکم بس سلور کسان سلور بولنا گائز ڈبل ٹیپ ہوا ہے کنا گائز درے کسان نور بھلا چڑیل سیا ہٹ والے اس طریقے دیتا باقی رکھ ڈبل کلاؤ وعلیکم السلام گائز ڈبل ٹیپ ٹیپ ہم گائز ڈبل ٹیپ اوکے یار اب ضرور ہم راسن کے ضرور نہ راسن کے ہم راسن کے نا زی بے زڑا یما تم کیوٹ یہ کس تپارا وے رات لکھی سم گڑے رات وی اکثر ہاں دیوس شو لائف قسم ڈریس چو ولے ما کما بے شرم کڑے دا زوم دا سی چو ما سو گرمی دا گرمیاں کے خلق نری نری کپڑے اچھی بلا توڑے اچھی اکثر وقت شورتوس او چابی بیا ورکړه ته د دې څنګه تاسو پوښتنه نه نه ما یو پنجاب نه یم ساکی ویلکم ما پنجابیان رانی ولی اره ویلکم تا چې کوم دی که نه تا زه جواب درکم ملک عمر صافی تا سره زما لپاره ډېر ښه جواب دی خو دې ټایم په لایف کې نشم ویلی چې زما خلک ناست دي پوه شو که نه ګنې ما له ډېر ښه جوابونه راځي د چا پلان یارېږم نه ګایز ډبل ټیپ وکړئ دا دونه خبرې سره کوي تاسو دومره ډېر کسان ناست یو ډبل ټیپ نه کوي ثانک یو ګایز ډبل ټیپ واه زما سره واده نه کی جان نه وبا کم کنا رزلر آسین کا او مائی نا او مائی آو یارانو یارانو دا کون دے دیو سر سو کو ادن کی بیو سو آو کنا خیست خان ویلکم جی سو کم جڈ بینڈ ویلکم گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈیرا برابر گریس کی کرانے شو
دري ستريك بس انا تيك انا لازم يعني نوت بيك اقولها. انها وما لا يقول لك بس بيها زم زدي ولا ما لس خوب راغل لي جان جان طبعا خير غم لك يا خوب رايش ان خان ستا مور ولا ولا ویلکم ایوری ون گائز ڈبل ٹیپ افریدو سرکار ویلکم تیرا اس راشے سے تاس ٹول تو اس کا کنزل جواب نہ وال کوم نہ نہ چپ شا اے دا پختون ام شرما ول استا مور وعدو چ ما شرمولیو ہاں استا مور ما گڈورے تے چستانو ما شرمولے ور چې څومره ورته ته غوسه کې دومره به هغې ته نور هم غوسه کوي په دې اګنور وکړه. خیر زه به دوی سره بیا وروسته راکاږم.